Mai o clas și rochele pira. Aham, slaidin o pati și vinile cu bugi. Na guri și dieke mult șeli, că e mult pânăzi. خداقم جور کله دی خداقم خلو کتابشه کنم کتابشه بزر سو و کموزو دا کارم و بسکی کنم دا سو گورا ترحل بلنس تی کنم سیده بی گورا خواه مونگا دا دسی یو بل سر کنیکت دی سنگا نیٹورک کنیکتیویٹی دا اول بتا جورنال جوڑه جورنال نپس ببیت تا جنرل لیجر جوڑه تا جنرل لیجر نشی جوڑه ولی بغیر دا جورنال او به چې کله تاسو جنرال لیجر نیوی ته ٹرائل بیلنس نشي جوړولای اوس موږ اول به جنرال لیجر ورو پس دا غینه به ٹرائل بیلنس جوړ او ٹرائل بیلنس ته هر کال په اخیره کې جوړی اینڈ اینڈنگ اپ اکاؤنٹنگ پیریډ دا موږ سره جوړی خبر دې دی کار سی دې کار دا چې دا موږ ته اینڈنگ بیلنس دا هر یو اکاؤنٹ موږ ته سو وخی بیلنس وخی چې یاره دغه اکاؤنٹ کې څومره بیلنس دا سره دی یعنی څومره ډیبیټ شوی دی څومره کریډیټ شوی دی به دې دوه دغه ډیر دی خو دوه مین پرپز دې مارا غستی اولنې پرپز دې ٹرائل بیلنس او دنه مقصد سره پر جوړیږي چې مونږه د ډیبټ او کریډټ ایکویلیټیز وګورو چې دواړه سره برابر دي کنه اولې پیدا ده دویم دا چې دا مونږ ته د معلومات راکې یعنی انفارمیشن پرووایډ کوي د فاینل اکاؤنٹس د جوړولو لپاره یعنی فاینل اکاؤنٹس کې مونږ سره فاینانشل سټیټمنټس راځي نو چې کله مونږ سره ٹرائل بیلنس جوړ شي نو مونږ ته لار اوارې شي مونږ ته لار خلاص شي بیا مونږ کولی شو چې مونږ خپل فاینل اکاؤنٹس جوړ کړو بیلنس شیټس جوړ انکم سټیټمنټ جوړ بیا دې نه پس مونږ ویلې دي کې چې یاره کله چې ته ٹرائل بیلنس جوړې دا غي د پاره سو سټیپس دی پاره کې چې کله ته ٹرائل بیلنس جوړې څه خبرې دي هغه ته باید تاول کې وګورې په ابتدا کې ولې کې څه سټیپس داسې انکلود دي ولې نه کله چې ته ٹرائل بیلنس جوړې نو ته به په جنرل لیجر کې د هر یو اکاؤنٹس بیلنس بته ګوري چې کوم اکاؤنٹ زیرو دی باید هغه ٹرائل بیلنس کې تر روان نه خلی او روان کې مشکل نشته دی خو کچري روان نه خلی نو بهتره ده نو هغه اکاؤنٹس به تر اخلي د جنرل لیجر نه چې هغه یا ڈیبٹ وی یا کریډٹ وی کچري صفر زیرو نو باید ٹرائل بیلنس کې موږ ریکارڈ وکړو دویم خبره دا ده رائٹ آف دا نیم آف اکاؤنٹ ان دا فرسٹ کالم دې کې بیا موږ کالمونه جوړو نه سیریل نمبر ډیسکریپشن به داغې نه پس اکاؤنٹ نمبر به ډیبټ به کریډټ نو دلته کې بته د هر یو اکاؤنٹ نوم چې کوم دی په اولنی کالم کې لیکي نه غېنه مراد ډیسکریپشن دی فرسٹ کالم چې کوم راځي دویم دا دی چې کله ته اکاؤنٹ نیم ولیکي بیا به د اکاؤنٹ نمبر لیکي کوم اکاؤنٹ نمبر چې په جنرل لیجر کې اکاؤنٹ لري هغه نمبر به اوسره په ٹرائل بیلنس کې ام لیکي دویمه خبره دا ده چې کوم اکاؤنٹ ڈیبٹ بیلنس دی هغه په ڈیبٹ کالم کې لیکي او چې کوم اکاؤنٹ کریډټ بیلنس لري هغه په کریډټ کالم کې لیکي او پس دا غینه به ڈیبٹ هغه بم جمع کې او کریډټ بم جمع کې او لاندې اخیره کې با ټوټل کې ڈیبٹ بم ټوټل کې او کریډټ بم ډوبل کې او به ایکویلیټیز ته ګوري چې دواړه سیم دي کنه چې چرې دواړه سیم وو خو صحیح دي کو چرې یو یو سیواو یو کمو نو به په حساب کې غلطي ده دواړه شي دواړه راغلي صحیح نه نو دواړه ته به ګوري چې کچري مطلب دواړه ایکولو نو پوه شه په دې باندې چې زموږ ٹرائل بیلنس دی صحیح دی کچري دواړه کې مطلب سیم نه راتلو ټکرای کوو نو به موږ سره غلطي ده بیا به موږ شاته کتابونه ګورو جورنال به ګورو اول به لیجر ګورو خو لیجر کې موږ مسټیکس نه بیا به موږ جورنال کې ځو نو سره نو خپل کتابونه ګورو کوم ځای کې چې مشکل هغه به پیدا کوو راوباسو بیا حل کوو بیا دا غینه پس زموږ سره راځي دینه لاندې دا د ٹرائل بیلنس ما پارمیٹ جوړ کړم اقا دا زمونږ په دغه کې لګي ګوره ښا دا په دې ځای کې نه دا ځنې شین ما د ځان نه پکې وره چيلي ګوره ښا سیریل نمبر دې ضرورت نشته خو دا ما دې د پاره وره چيلي چې دلته مونږ ته پته ولګي چې دا ټوټل څو اکاؤنٹ دي اته اته اکاؤنٹس دي زموږ سره دغه مخ کې مونږ جورنال جوړ کړل بیا هم جنرال لیجر جوړ کړل اوس هم ته ٹرائل بیلنس جوړ کړو وګوره زموږ کیش اکاؤنٹ چې کوم دی دا یو لک پنځه زره اته سو روپۍ ډیبټ دی ولې ډیبټ دی ځکه ډیبټ دی چې مونږ شاته په جورنال کې څه وو هغه انټری کړی وو په چې اول ځلې چې کوم دی اتیا زره روپۍ ډیبټ شوی وو
صحیح ده کنه بیم شل زروپو پرنیچر اغسته نه اشیان هم کلی نو دا یو لک روپی شولی کیپیټل اکاونټ زمون یو لک روپی کریډیټ شو پس دا غینه بیا په کیش اکاونټ کې مونږ چې کوم د خپل کسٹمر ته مال ورکړي هغه په کې پیمنټونه وکړه دا غو نم روپی واغستلې نو ټوټل یو لک 15800 روپی زمون سره ډیبټ شو دا کیش اکاونټ نه نه ډیسکریپشن ته ضرورت نشته اکاونټ ولی ناراضی دلته بوره چی دا ما اکاؤنٹ نیم لیکلے ما تاتو لیکن زنی شاید ما زان لیکن دلتا تا ریپرنس ہم لیکلے شی دلتا تا ڈسکرپشن ہم لیکلے دلتا تا پارٹیکولر ہم لیکن اسی جوڑو آخوا بل زمانگ سر دے پرنیچر اکاؤنٹ دا پرنیچر اکاؤنٹ زمانگ سر 20,000 ڈیبیٹ دے پرنیچر اغسطے ہو او کیپیٹل اکاؤنٹ زمانگا چی کم دے 1 lakh سر دے کریڈٹ دے ولی کریڈٹ دے شاہ تا کتا دا ولی 1 lakh کریڈٹ دے نو تا بشاہ تا گوری سے شی جرنالز گوری بیبل ایجرز گوری نو بے دلتا لان دے بمانگ سر ٹوٹل لہوزی گورا ڈیبٹ ہم یو لکھ شپک پنزوز روپئے ٹوٹل ڈیبٹ راغلے دے اور ٹوٹل کریڈٹ یو لکھ شپک پنزوز ٹوٹل کریڈٹ راغلے دوانا بیلنس خپل کسی دی سیم دی زمان ٹرائل بیلنس دی اسی دی اور بے لان دی ما یو نوٹ ورکلے دے نوٹ میں دا ورکلے کو چر یو اکاؤنٹ زیرو بیلنس لری نو اگر ضروری نہ دے چی اگر پر ٹرائل بیلنس کے منگا ریکارڈ کو ضرورت نشتا دا دی لکہ چونکہ دیزے کی دا ایس اکاؤنٹ نہ دے دا دا اس دلتم زیرو دے بائی دا ریکارڈ نیشی کو منگا دے کیا چمنے دے دا پدی کی دا انکم دا ڈسکاؤنٹ نہ دے دا زمنگ دا پارا کریڈٹ وی خو منگ بے از اے ڈیبٹ ریکارڈ کو ولی ابھی گما کتاب کا تو دا ڈسکاؤنٹ چکل منگ ورکو دا زمنگ دا پارا ایکسپینس وی دا زمنگ دا پارا ایکسپینس وی خو منگ بے از اے انکم ریکارڈ کو زکہ چی دا خو تا اسی نیدی ورکلی کنا دی پا بدل کی اگلی تا مال ورکلی گٹا با دیتی کلی کنا با دیتی کلی دا منگا از اے انکم ریکارڈ کو ڈیبٹ کالم کی اس منگ دلتا چلے دا ایس ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ منگ دلتا ڈیبٹ کالم کی دے دا پیسے اچھی دے حلن کی دا زمان دا پارا ایکسپینس دے کریڈٹ دے منگ بے ایزا ڈیبٹ ریکارڈ کر دا اکاؤنٹنگ رولز بیا مصر ایکسپینس کی حساب کو بیا رقم رازی اگر رقم رازی خود اب تیزا ڈیبٹ راخ دا رولز بیا ڈیبٹ کی رازی ایکسپینس کی بے اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کے ایک بک میں بیگا کا تو الت بجا اکاؤنٹ دا پارا منگ الت دا چارٹ اپ اکاؤنٹ کے بدل ٹائپ منگا انکم انتخاب ہو ڈسکاؤنٹ کله چې دا موږ جوړو نو د په ټایپ کې نه چاټا په اکاؤنٹ کې به موږ دا ډیسکاؤنٹ بنره دا به موږ ایز ا انکم راخلو به موږ ایز ا کریډیټ نشو ایکسپنس کې نشو راوستي اوس ګوره ښه اوس دلته راشه پرفیکټ پروجیکټ دا زموږ جورنال او د دې به موږ جوړو جناب دلته کې دا ما سم سب کې جوړ کلم دی اور دے لے جڑ دے دا بزدی سی وکم خان بزدی دے آسان طریقہ خیم اما ڈیلیٹ کی دامیم ڈیلیٹ کی رال مارسن بھی ختم کر دی اور دا شیان نہیں دا بزدی کی لگا دا شو اول دارا وقت لگی زی کوری دین اما دے سی وکو چی داما بزدی کی نو مارس دا سی پاتی شو اس بدل تراشی لائن سٹائل بدل دے پار دا ڈبل لا اخ لی اب بیا بدا سی ہو کہ اسکیپ بٹن میں ہوئے دب سلیکٹ کی دے سے پوری اور ابشی آل بٹن دے کے بیا بدا سلیکٹ کی دے سے ادا بس کی دب آل بٹن دے بس یہ بھی ہو تو پارا اس جوڑا ہوا پہلا خدا سے ہو کہتا چی دلتا با مونگا اس پنکشن استعمال کو ڈاریک پا ڈاریک کو بیا چا دا آئندہ کے مونگا دویم اکاؤنٹنگ پیریڈ زمونگا شروع کی گی دا گا دا دوزر شلم دا چی شروع کی گی بیا با مونگا تا ضرورت نہیں چی مونگ دلتا کی بیا بائی ہینڈ ولی کو یا مین ولی ولی کو آل تا چی مونگا کم انٹری کو آگا با اتومات انٹری با جرنال بے خپل جو دی گی زیدہ پارمول دلاری دلتا راوڑا ما اول زمونگ سارا جرنل لیجر کے مونگا جوڑو کیش لیجر جوڑو کیش دا کیش دا پارا لیجر جوڑو منگ بس وکو منگ بدل تراشو برا با اکاؤنٹ نیم وہ لکھو دیکھو با اکاؤنٹ نمبر وہ لکھو 5 ڈیٹ کے بہت لکھو ایکول سائن بہو لگو ایکول سائن پس برا شو دل تک شیٹ 1 تھا پھر شیٹ 1 کے منگا ڈیٹ را چوت کو انٹر بیک صحیح رکھنا
دل تبو ادری کو ڈسکرپشن کی ایکول سائن بو لگو دا کیش اکاؤنٹ چکم دے دا دے کیپیٹل لو جنا سشوے دے ہا یو لکو پہ کریڈٹ شوے دے نا تو من کیٹ کو انٹر بے بیا با ایکول سائن و لگو بیا دا کیش اکاؤنٹ بدل تو گو رولان دے را شخ کوزا دل تا دا کیش اکاؤنٹ بیش پاڑا زر روپے ڈیبٹ شوے دے دا سیلز اکاؤنٹ دو جنا جو مونگا سیلز کلے دے آگے نا پس بدا بے سلیک کو انٹر بے کو دا ون دل تراشی بیا ایکول سائن اور بیلان دی راش ڈیٹ سون دے تم نے دا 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 دیٹس شی لیجر پولیو نمبر یا پوسٹ ریفرنس وانے او شی ایکول سائن ولا گو راش شیٹ 1 تا او دا دی کیپیٹل اکاؤنٹ پوسٹنگ ریفرنس دے 9 دے انٹر ایکا او بیا ایکول سائن او بیا دا سیلز اکاؤنٹ ٹو گو ٹو دا سیلز او دا 15 انٹر کا بیا ایکول سائن اور دا ایس اکاؤنٹ چکم دے پھول یو نمبر زمو سرا بس ون لس دے ابھی منٹر کو بس ڈیبٹ اور کریڈٹ نو ایکول سائن یو لاکھ روپئے زمو سرا دا سرے دل تک کریڈٹ شوے دے ون لاکھ گزرا والا ما بے ایکول سائن اور گنا پس کریڈٹ شوے ودل تو ڈیبٹ ہاں اتے کریڈٹ ودل تو ڈیبٹ شو ایشو ڈیبٹ شو یو لاکھ کریڈٹ ودل جی بجے کی دے کریڈٹ دا ہوتا دغای والا لیجر کی موز دی سینٹر کو جنرال کی نو دل تا مونگا ایکول سائن و لگو اور اب شو دا ون لیک چکم دی کا نا دا دا مونگا ان دا مونگا کیش کی ڈیبٹ شی وی دی صحیح دا بیا با ایکول سائن و لگو بیا با را شو دا کیپیٹل دینا والا و مونگ سر گیم سے شی دی سیلز دی نو سیلز مونگ سر سو شپار زر روپے دا شو اگے نا پس بیا راجی ایس اکاؤنٹ نو ایس اکاؤنٹ کی با مونگا واچو جناب وہ 9000 او تسو بدل تنا چو دل تو ڈائریکٹ 10000 صحیح ده کنه ولی بل زر راخلو چې دا دو زر چې کم دی دا به مونږ په دې کې شمارو ځکه چې دا زموږ لپاره انکم دی دا به مونږ ته راوړو صحیح شو کنه اوس به مونږ دلته سکو دې ځای کې دلته به مونږ ډیبټ او کریډټ دا بیلنس بدل تر وباسو نو دا به څنګه راوباسو ایکول ساين به ولګو 1 لاکھ صحیح ده او انټر وکړو لاندې چې رالو دلته به ایکول دغه د 1 لاکھ سره به جمع کو شپار سر انٹر بھی دا سی راجی کرا بیا با ایکول سائن ہو لگو دا دی سر با جمع کو دا انٹر نا غلط شو ایکول سائن یو لاک جمع شپار سر انٹر شو بیا یو لاکھ شپڑا زرا آغا بل جائے گی ڈیویٹ کی شدہ دقا دقا جمع کا دعوی سم غلط تھی غلط تھی بسی ناراضی دا غلط تھی دا یو لاکھ او یو لاکھ شپڑا زرا تا سورا پارمیٹ شتا رہے بلو دال والی بھی ہوئی دل تو شتم آسا دل تو گورا آتی اشوار بھی دا دل تو دیو نہ ہزار آتا سوار سو گئی مالا زر آتا سو گئی دش پاڑا ذرا صحیح دی گیا لس ذرا کہ وہ منگا نہ ہزار اتہ سو برا والی اگر بے غیر پارا زان لے جر جو تب راشو نہ ہزار اتہ سو برا انٹر وہ دل تو بدے سے کو خواہ
equal sign بلغو ده دي شپگ نوی زرا سر بجمع کو جناب منگا نه زرا اتسوا انترویو کو دا زمان سر رانو یو لک پینز زرا اتسوا دا کیش دا ٹوٹل کیش خا اس دویم دا سر پارا جوڑو دویم بمانگ جوڑو کو دا کیپیٹل نبی تا برا شروع رہا ڈبل کلک کا جیسے کہ وسیلہ بولی کہ کیپیٹل دا اس پر دیکھا شو چل تا سے چینجنگ کی گی اب اٹومیٹیکلی دلتا رہا جی خلا اور اکاؤنٹ نمبر دا کیش دا کیپیٹل سو نائن نا دلتا ہمونگا سو کو یا با ڈاریک دغا زینا نائن روا چو دلتا یا بے دلتا بائی ہینڈ بولی کو نائن خواب اس ڈیٹا ایکوال شیٹ ون نا کیپیٹل اکاؤنٹ ہم دغا ڈیٹ دے سیم ڈیٹ دل تبیز امونگ سرا کیپیٹل اکاؤنٹ ایکوال سائن اور راشا دلتا دا کیپیٹل اکاؤنٹ امونگ سرا دارا واخل داری نائن دل پرا کس کا دا زمانگ سوال دلتا کی کریڈٹ شوے دے یو لک روپائی انٹر ایک دے یو لک روپائی صحیح نا اس ڈیبیٹ کی ضرورت نشت دے دے پہ بیلنس کی چھ منگرہ ہوا سو دل تبی من کٹ کے مشکل نشت دے نظر آوال انٹر ایک چھ صحیح شو دا سرک کا چھلا سپیس موس اور زیاد چھ دا مگا سکو ایرائز بھی کنے زیادہ یہ بنا سی ہوکو چھلا بس خلیق کو دا سی اور اب شدی زیادہ میں کلیر آل گئی صحیح شو نیکسٹ پرنیچر دے دا بس خلیق کو کنٹرول سی بے کو لان بے کنٹرول وی کو دلتا بولی کو فرنیچر اکاؤنٹ فرنیچر اکاؤنٹ نمبر ایکوال سائن شیٹ ون سدے شیون راشد بولی کا سیون اور راشد دلتا اسو دا صفحہ کا ایکوال سائن اللہ سیم ڈیٹ دے در رواخ لہ نظام اور ڈسکرپشن کی ایکوال سائن اور دلتا رواخ لہ پرنیچر اکاؤنٹ نمبر سے دے دے پرنیچر پرنیچر سیون دے انٹر کا بیا خون سے غلطی ہونا کیا والا صحیح روانی ہاں اس دا پرنیچر ڈیبٹ شوے دے کو کریڈٹ شوے دے ڈیبٹ شوے دے اب اس صفحہ کو تو با کلک کو ایکوال سائن اور روالا شل زر کو ڈیبٹ شوے دل تبا مولا با کلیر کو دل تبا ایٹر مولا با ایڈرزم ہاں نیکس بی امونگ سر بلکم دلین اللہ اندر بلکم اکاؤنٹ رازی پرچیز پرچیز اکاؤنٹ دا پارا بی امونگ دا سی کنٹرول سی لاندې به کنټرول وی کو او دلته به مونږ جناب بره غلط روان یو ته نه پوهېږي که نه به مونږ کنفیوز شو نه دلته مونږ غلط روان یو د کیپیټل اکاؤنټ دلته مونږ په ډسکرپشن کې چی اچلی دی ولی کیپیٹل اکاؤنٹ څه د وجې نه یو لک روپۍ کریډټ شو کیش نه ولی دلته به باید شیر راشي دلته باید اتیا زر روپۍ کیش راشي او شل زر روپۍ پرنیچر راشي دا خو دا لیجر جوړم کیپیټل دپاره لیجر جوړم دا دلتا بائید مانگا سو اکول سائن نوالو
اول راجو شیفت تا دلتا ها زور کمزور ما ته ز سټڈی نو کوم دلتا اوس ما سره لا سړوي بدی شیس کی ز نو ګور مو دلتا موږ فرنیچر را واخلو اول بکیش را واخلو ها انټر کا کیش زمنګ سره بدلت سره دا کیپیټل یو زل 8000 روپۍ ایکول ساين ولاګا 8000 روپۍ یو زل دا کریډټ شوی دی صحیح ده کوم او یو بدلت دا سیوالا هو راشه بیا چې کوم دی هر مشکل نشته چې راځي به کې نو څو دا به کې راځي دا به کې راځي مقصد هغه اصلي اکاونټ لیکو او کوم اکاونټ چې پکې شوی ولاندې هغه لیکو په رسپیکټ یس چې کوم باندې پکې شوی ها وسو بیا ایکوال ساين بدا غد وانا مارچ کړو څه مشکل نشته اولې مارچ کو کې دې شي چې دا یو تاریخ باندې کیش دا شي تاریخ باندې او کان دا مون ختم کړو دا مشکل نشته وس راشه دیم ایکوال دیم د سره وځي نه دا شوې دي افیکټ شوې دي دی پرنیچر دا وځي نه مګل تم پرنیچر دا واخلي او دا پرنیچر دا وځي نه سمره دا شوې دي دا کریډټ شوې دي ایکوال ساين بیر راشه شي تا او دل تراواله شي شل زو کوئی دی دا وځي کریډټ شي او صحیح شو نه اوس پیسه صحیح روانه نو دل تاتیا زره یو او شل زره بل دا دوار زر سلیک کده گدی دا نینوی خانوال چی لما شکل لما و سیشو کپیٹل هم سیشو اس وست رازا پرنیچر تا دا پرنیچر رو دا سد وجه نا شل زر روپای دیبیت شوه دی دا کپیٹل دا وجه نا نا کپیٹل دا وجه نا انتا با کپیٹل لالو گا شل زر روپای کپیٹل اتیا زر روپای تی کش تا ورکلی نا شل زر روپای پرنیچر تا ورکلی دا کپیٹل انتا من کپیٹل ریکارڈ کرو سیشوس فرنیچر اور دریم پرچیز سازا پرچیز پرچیز اکاؤنٹ اور نمبرز چکم رہے زبا سرا 11 با اکاؤنٹ نمبر مہم دے 11 بوا چی انٹر بے کی اس دل تراشا ایکوال سائن مو لگا لارشا پرچیز اکاؤنٹ پرچیز اکاؤنٹ زمان سرا جناب ډیر زر روپۍ ډیبیټ شوی دی بیکاز آف وای اکاؤنٹ ہالیڈے فول یو نمبر سے لے جاؤ دا وائی 13 ڈیبیٹ شوی دی ایکول سائن والا گاؤ راش سورا واخلا ڈیر زر ڈیبیٹ کے صحیح شو ہاں بیا دا کا بل دې په سلان دې بیا موږ سره وای اکاونټ دین وای د فار جوړ هم دا به کاپی کو لان دې کنټرول سی کا او لان دې دلته کې کنټرول بی بره بولی کو وای اکاونټ او لان دې راشه دلته ډیسکریپشن تا ول ډیټ تر راشه ایکوال ساين د ایکوال ساين په سره راشه موږ سره وای اکاونټ ډیټ انټر کا او دلته کې ایکوال ساين ولاګا نو وای اکاؤنٹ دا کریڈٹ شوی دی دے پرچیز اکاؤنٹ ہو جی انٹر پرچیز اکاؤنٹ ادھر ترا لو کوئی نمبر بدی وای پرچیز اکاؤنٹ سے دے دیا لس دیا لس کوئی ولس دے لان دا پرچیز اکاؤنٹ ہے او وای اکاؤنٹ اس دا کریڈٹ شوی دی ادھر تبرا شو ایکول سائن او لاړ مشو دلته برا واخ ډیر زره کریډټ انټر یې لازم مونږ سره رالو دلته مونږ ایکوال ساين ولاګو ډیر زره بده کې واچ انټر یې ها بیا راغی نه لاندې بل کم اکاونټ دی د وای نه لاندې بیا مونږ سره بیا کیش کو زموږ شو کنه سیلز دی د سیلز د پاره جوړو سلیکټ کدا کنټرول سی کا او بیا دلته کنټرول وی دلته بره ولي کی سیلز اکاؤنٹ اکاؤنٹ نمبر انزل لسٹ بل تراش ایکوال سائن والا گا سیلز اکاؤنٹ شپاڑ زر روپے کریڈٹ شوے دی
the cached version, interactive cache memories. The cache count equal sign or how we should do it. Cache count pins the interactive number one. Who's the say the count credit share the equator? So the original on the cache down. Shards will go ahead and share it. And then go that so. Balkan Jake says a common picture in Dina Lava. Balkan Jake is not. Credit balance rupee credit share the S account version. See show again a person should be S account number over the S account number sorry over this thing. Was built up Spada's a yo credit share. Yeah. بیا دلتا کنٹرول وی کا یو خانہ زلان دی ولی یو خانہ ولی برا پیدا بیا دوست ہے ہا دلتا براش ایکول سائن اول خود دلتا دا چینج کی دینا اس اکاؤنٹ کو بس بس اس اکاؤنٹ سائن وائل ہم جوڑ کلے اس بات ہے ہا ڈیٹ راو اخلا ولی اس اکاؤنٹ اگو را دلتا دا equal sign s account debit share de sada vajina the sales da vajina sales ra wali aur debit ke banega debit balance much so de la sa see ye 10 rupees us debit share de aur bia bara shuru karta ha سیلز کو نشتا آش دے خاص کم نے اس بلکم جائے اس نشتا دبایو جائے نا اس انا گئے اس دبا بایو ڈسکاونٹ چاہ خستا دبا کیش ڈسکاونٹ دا خوری اکم ایس اکاونٹ دا اور دبا دا طرف چونگری کیش اکاونٹ دبا ڈسکاونٹ دبا ایس اکاونٹ یو سلارون دا آتا یو کریڈٹ آگے کیا خستا ہے وہ صدا پقارزا پیسے ہے خستا ہے وہ بیا دبا پیسی دل تا بارکڑا ہے خودا ہوا اوکے زب تاریخ نہ ہزار آتا سیوی یو زل ڈیبیٹ کی دو سیوی میں بل زل ڈیبیٹ کی تراش ہے دیشی کی غٹ کنفیوژن نہیں ہوتا اس بیا راش دل تا ادھرے گا ایکوال ہے بیا دل تا کی زمان سرا نہ ہزار آتا سو روپے دے کیش تا وجنے بیا ڈیبیٹ شوئے جے
debit day, credit day. Interaction of Barack Obama, Manjara Shahi Kulika, Zakir Awas, and Mahatma Gandhi. Your father was well up a car. Same date all on this call my host the number is 5 with Marika Kusko Davi Galat the formula Davi be change your Mundil to Jumal Jumundil to some number work of Ida number at the We have a discount. Other junk credit key the rooms are key. Mung on the same. A guru could try balance which is a sir. So the other thing discount account in Bolam Juro. Avala Kuizana Juro. Yo the other day. The Buddhist Yoga, double packet in the control seat interaction. Lambda control vehicle. Was the discount for you know, this count date you watch him same date equal roll ago date in that after discount the synology in the Russia was built among come account for after the cash for after the cash for after how fully number the visit the S level lesson. So share the credit share, you could debit share. Debit share. You will tell that equal to Ramush will tell. This will be one. The Bakhatam sheet, Abdul Kawis, the entry work and equal sign, was our output. So you should welcome party from the number party. Double click the view of the journal on the view of the ledger on the below of the trial balance Dara of the bar copy the control C trial balance with the control V. Also, the tribulence ke systems among sir account ne number to zurat nash tari description bara waklu ya reference bul pas shi rakhlu so kalam among sir yo minute ja de kana ya serial number account name account number debit or credit sahi da mang bati da cut ku zurat nash tari از چون که اوس مار اغسطی دلت به سر زو اچ سر شی خلل از یار سر یه بزی می واچ وانه و سلیک کی داسی دی زی کو ورای شی کتا سریال نمبر لپاره یو قرن بس ها سریال نمبر لپاره بخیر نه مشکل نشته وانه مر واخلی مرج کراس بی کی بیا بجا دوا دی زی بر واخلی دری می سلیک کی دا مرج کراس کی بیا زمون سر سی دی اکاونټ نمبر دی account number to par yo khana copy da de khabar wa khlu shin da chipil list bi debit te de je bore mala select ko awa wa khlu makra maj cross bi credit te da wa wa khlu de pa khana na sadan no us da no ye da da pesa shi shpagam de sara par سیریل نمبر کار نیم کار نمبر دری پینزری صحیح ده اور روز برا شی دلتا یہ تو بولی کہ جناب سیریل نمبر بل بولی کہ بل سے شی اکاؤنٹ نیم
اکاؤنٹ نیم پوزے باندې ڈسکرپشن هم لیکلی شي چې اکاؤنٹ نیم لیکل مشکل نشته ریپرنس هم لیکلی شي ځنه کې ریپرنس یې ځنه کې اکاؤنٹ نیم یې ځنه کې اکاؤنٹ ڈسکرپشن یې دی خو به اکاؤنٹ نمبر ولیکي پورا به زه ولیکم اکاؤنٹ نمبر او دی خو به ڈیبٹ ولیکي ڈیبٹ اماؤنٹ ولیکي دی خو به کریډیټ اماؤنٹ ولیکي سیوا کے لیے سینٹر ٹو مرچ بورڈس بھی صحیح ہاں تو انسرٹ تھا سیریل نمبر اور زمون سے ٹوٹل 8 اکاؤنٹس تھی نا ون بولی کو ملتا کنٹرول بولی سو نہ سے بے کش کلا نے تمہارا شو وہ لوگ کو فیل سیریز جب تو کٹ ہو گیا اکاؤنٹ نیم تمہارا شو ایکول سائن بولا گا وہ سنگر سٹرکچر جوڑ کے لے کیش اکاؤنٹ زانا پر نیچر زانا کیپیٹل زانا پر چیز زانا وہ مندر سے رزو اول میں سکھو لیجر جیسے کہ براہ جناب اول کیش یا ولاڈ شو جرنال تو جرنال کی کیش انٹر بیا با ایکول سائن کو بیا با دویم رواخ لو پر نیچر انٹر بیا با رواخ لو جناب کیپیٹل انٹر بیا با ایکول سائن کیپیٹل نلان دیسی شیرے پر چیز دے جرنال لائک واقع لو پر ملا مشکل ہم کو رہی نا مشکل نشت بیا با ایکول سائن والا گو بل با رواخ لو کار خدا وزے کا چھے لیجر نروس تا ٹرائبلنس جو دیگی بعد مونږه ټرایبلنس نه راو دا لیجر د لارې راو دا دې څه نو ته مشکل دا چې دا ټول یو سیل دی زه دا سیل ورکوم به فارمولز ریزلټ نه وایسي ټول یو سیل دی او تاسو جوړوي نو باید د دې دواړو په منځ کې سی وی بیا د دواړو په منځ کې باید لاین وي دا باید خپل کې جدا وي سپریټ وي نو به تکول شي چې د لیجر نو په کارم چې د لیجر نه مراو څه دا اصلا دا باندې ما کا کیش شته باندې اکاونټ نیم هغه باندې کوم فارمولا نه کارول شوی هغه باندې د تاثیر هم کوي پیسہ نہ پکار دا دے کہنا کیش لیجر خدا یو دے کہنا کیش لیجر دا یو دے مونږ بده کیش انٹری دل تک کو سبا ورځی مونږ دا مونږ یو کاندا اوس انٹری ختم شو دا بار کتابونه مونږ ټول ڈیلیټ کو نا جرنال به موږ دې ځینې ټول حسابونه موږ ختم کړو داسې به نوی کال شروع شو نو انټری به زه دلته کوم لیجر به دلته وځي په دې ځای کې نو د دې ځای انټری به ټرایل بیلنس ته ځي دلته به ځي نه پرګو مشکل نه راځي خو په کار دا نه ده چې زه سمېږي باید موږ لیجر نه ټرایل بیلنس موږ د لیجر نه جوړو نو باید فنکشن د فارمولا موږ دلته اپلای کړو دا راواخلو اوس چونکې دا ټول یو سیل دی نو زه دا ورکوم هلته ریزلټ صحیح نه ورکوي بیا کو تک جوڑے نہ تو مجھے سکھا رہا کہ چسنگ مادہ دا روگانے ورک لیے کالم ہونا تک شانے کالم بدلا ور کے اکاؤنٹ نیم بزان نہ کالم کی کیش اکاؤنٹ بزان نہ کالم کی اکاؤنٹ نمبر بزان نہ کالم کی نمبر بزان نہ کالم کی نو بے بترازی ایکول کیش سمجھ نہ جاؤ اس لیے گیم کو دس ہے بے کی ایکول سائن بولے گے اور چیز نمبر لاندے بیرا واخ لی وائی اکاؤنٹ دے بے دا وائی نہ لاندے بیرا واخ لی وائی نہ لاندے بے کیش اکاؤنٹ دے کیش کو وشو بنا سیلز اکاؤنٹ دے سیلز برا واخلی بیا بد سیلز نہ لاندی زمون سرا بل کم راضی ایس ہم نہ لیڑا کرے ایس برا والی بیا بد ایکول ہونے گے ایک ون نہ لاندی ایس نہ لاندی بیا زمون سرا ڈسکاؤنٹ راضی بس اتہ پورش دا دا بدا سی کی کنٹرول بے کی صفائی بے ہو کی تمہارا شی کلیئر بنا رہے بے آل کی دا صفائی شی سر دا بس سلیکٹ کی جناب او دا بد سی کی خام سلیکٹ بے کی داسی اگا بے شی ویو تھا زوم ٹو سلیکشن اس با اکاؤنٹ نمبر ہی دے دی وہ کھیجے نو اکاؤنٹ نمبر ہی دے کیش اکاؤنٹ نمبر زمان سر پائپ دے انٹرے کا ڈاک شانتی دو جرنال بیا پو دو پرنیچر اکاؤنٹ نمبر 7 دے بیا دو کیپیٹل آگا چکم دے اگا 9 دے ڈاک شانتی دو پرچیز اکاؤنٹ چکم دے داگے اگا 11 دے او ڈاک شانتی دو وائی چکم دے دو وائی اگا 11 دے او بل دوائی نلاندی بل سے شو دوائی نلاندی بیا سیلز ہونا سیلز اگر پنزل دستے او ایس ایس چکم دے ول دستے
او ډیسکاونټ چې کوم نه هغه به موږ سره ملسته انټر وز د ډیبټ او کریډټ اوس بدل تا ګوري لیجر ته کله چې ټرایل بیلنس جوړې ته په لیجر کې لیدو بیلنس تا ګوري چې بیلنس په ډیبټ کالم کې او په ټرایل بیلنس کې په ډیبټ کې ریکارډ کې کو بیلنس چې ته په کریډټ کالم کې ونه ته ټرایل بیلنس کې په کریډټ کې ریکارډ کې نو کیش اکاؤنٹ ایکول سائن و لگاؤ لیجر تراشا اور لیجر کی زموں سارا چکم دے اگورا یس نو زموں سارا کیش اکاؤنٹ ڈیبٹ سو دے یو لگ پینز زرا اتس سو کا انٹر کا دا بیا ایکول سائن کا بیرا شا پر نیچر تا کم دے پر نیچر زموں سارا ڈیبٹ سن لے شن بیرا شا کیپیٹل کے کیپیٹل جناب ٹوٹل منگ نہیں رہی اس تھی کا نا مو بس چلو کو مشکل نہ سٹ راجا کنا دا مشکل بری کہ راو جی دا مو ہلکا ہو راز مو کار دے اس بدل تمنگ راشو بلت بود ری دو بیلنس کی بودی بیلنس برابر ماتوا نو زه دا خپل کې جمانو کو دا غره څنګه کا په بیلنس کې چې دا د 8000 لاندې شو زره دا د 8000 نه لیکو دا ته دلته 8000 جمع شو زره بیا لیکو دا چې خپل یو لاندې پلاس ته راځي بیا خیرې دا شل چي اره او با کریډټ کې هغه هم سوي دي دلته لپاره چې پاس مون دا غره کا په خو سره او کنه چې دلته شتن دلته څه زوږه کې ها دلته خپل لري شګه مو زه څنګه وکم 8000 هغه 8000 په خو سره یو مستل پاس نو کو دوڑ راوڑ مشکل نشته یو زے اوسی ایکول کا ہا دا اتیا جمع کا جمع دا شل سے انٹر ایک نو یو لے کر ہا بیرا شو بن تو ایکول سائن والا گا ون لیک نا سوری یار کریڈٹ تے یار ہا تو ورا کریڈٹ تے ہا نو مول کریڈٹ تے چکا ہا بیا بل روپئے نمو دیکھی کنفیوز کی نمو ویسے جی کارو کو جناب سے دا شاہن دی دلہ بنو گرا شو کو شیڈ بو کو شیڈنگ اتر دا سے انفارمیشن بھی ابائٹ شیڈ اس دا فارمیٹ پینٹر دل کو کلک کر دل کو کلک کر اور ڈبل کلک کر اور سے دل تک کلک کر دل تک کلک کر دل تک کلک کر وہ سم شو اس لیے واضح شو شو پتہ لگی پتہ لگی جدہ کم لیجر ہو گیا وعلیکم السلام لیجر من کبھائی فتح ہو گئی ہاں وہ راز ہے ٹرائل بیلنس تھا کیپیٹل ہو شو کے پرچیز تھا راز ہے لیجر تھا راشا کیش دیا کیپیٹل دے پلان دے پرچیز دار دے صحیح نا تو پرچیز ہو زمان سارا کریڈٹ تھا صحیح نا نمون گو راشو مال اگست ہو قرض مغستی ہے نا قرض مغست ہے ایکول سائن بولے گا رامش میجر کا دیر زر زمان سرا پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ شیئر اب یا وائی دے نو وائی دیر زر روپئے تاشم بول لیجیے وائی او اور وائی کم ہے دا دے نو وائی دیر زر روپئے کریڈٹ شو لے دے پرچیز بول جی ہم تو ہم تو وائی تو مقام رامش میجر کا وائی بدل تک ڈیبٹ بیلنس پہ ریکارڈ کو بعد میں کوم دے دار رو دا انٹر ایکو بل سیلز دے سیلز ہو رہا لان دے راشا تو دے نا کر دے چھوائے ڈاؤن نہ جا کر
جنب ایک دور میں لا والا ختم ایک ایکول سائن والا لگاؤ شپاڑس جمع دس شپگی ضرور والا ٹوٹل خارش اس کریڈٹ دے کے نا ایکول سائن لیجر شپگی ضرور ہوئی سیلز اکاؤنٹ کریڈٹ بل بھی کمی ہو گئی ایسے اکاؤنٹ دے ایسے اکاؤنٹ بزمنگ سراول گرو لیجر کی معلوم میں کو ڈالے دام میرے جمع کر لیا خالی تو اس کو خبر آتا کنفیوژن ہے بھائی دا دور شی ختم شی گورا یہ زل خود تمنگا اس تمنگا لزر کو مال ور کو پکڑ زبان دے رہا تھا دق لزر کو پیمنٹ وہ کو لزر مولا ورک لی لزر رہا تھا بیر تراک لی دلتا وہ مونگو پا لیجر کیسے چل کرو دلتا دلتا وہ سو گورا لزر روپای دا ڈیبیٹ بھی پہلا صحیح دا کنا بے بیر تا لزر روپای راک لی بدا سے شکی سی پر رازی نو پا ٹرائبیلنس کے مونگ دا زیرو ریکارڈ کو سنگ مقصد ہے دوڑا طرف ہونے کی ریکارڈ کو یہاں فارغ نہ کہیں ولی نہ کہیں لازر ہے وہ طرف نہ نہ ٹرائل بیلنس خبر کو الٹ پال تک لیجر کے سے زکات نہ در میجر کے ہمارا سہولی نہ ہو رہا لیجر کے ہمارا سہولی دی ہو رہا لیجر کے میرے سہولی لزر روپے پر ڈیبٹ تے ول بی ایم دد قل لزر روپے پر قرضہ بنے مالو بی ایم دد قل لزر روپے بے تراک لے نہ حضرات سے یہ اور اکلی دو سے بل لا کی صحیح چلا دو سو ڈسکاؤنٹ کر لے خود تم گے اس کریڈٹ داری کاٹ کو صحیح دا مدل تے ماده بیٹا لس راک لی لس وڑے ویلا سی راک لی سی پر پات اس اکاؤنٹ سره موږ سبي ختم شو دسه زمو ختم شو اس کو داتا نری کارت کے بهتر ہے باید موږ میرا واخ نو غوری کارت کله دا وګور او ٹرائی بیلنس کی ریکارڈ کله او دیم دلته سی پر سی پر رسو ولې ته وګور سی پر سی پر رسو لس لس روپے سامان وڑے بیٹا لس زرا راک لی دیتا کریڈٹ شو ہے سیم ٹو سیم بیلنس دوان طرف تے سیم ہے انتے ہمیں سی پر جیسے پر بھی ریکارڈ کرو دا ہم دلتے سو کو پر ٹرائل بیلنس کے لیے منگا دلتے بھی سی پر کو جیسے اور دا کاپی کا کنٹرول سی دیتے کنٹرول بی صحیح شو اور ڈسکاؤنٹ دینا ڈسکاؤنٹ دلتے تاسو پلے جر کیوں گو ڈسکاؤنٹ ڈیبٹ شوے دے کریڈٹ شوے دے ڈسکاؤنٹ 200 روپے ڈیبٹ دے راشا دلتے ہو دے گا ایکول سائن والا گا اور لیجر تراشا 200 ویسے کا ڈیبٹ انٹر ایک وس مہم شیز دل تا ہے زمان سے چھ منگا بدا سی اوکو اس بدوانا بیلنس منگا رل تا گول نا دوانا چھ دوانا دو سارے دوانا یو شانتی صاحب رہا مجھے مالا مجھے مجھے چاہتا ہوں جب کاپی کو کر رہا ہوں مسئلے کو کنٹرول سی بی کو مولانا بھی کنٹرول بھی سپر کو انت میں ٹوٹل ملی کو رام سپس ڈیلیٹ کو رام ڈیلیٹ کو بخارا شمس بدل تمہیں اس منگا کم فنکشن استعمال کو جو رسام بارا واخلا اور ایسی انٹر ایک بار اور دا دی طرف تر ڈریک کو کنٹرول آر ہوا کنٹرول آر میں اب سلطہ پھلتا کر پیشو جمع کلی او دی بل راشه اف 2 او دلته و درګه اف 2 او د کی څه چل کله پدی کی د آی 7 سیل نه شروع شوه نه او د جے 4 نه سه پوری ټول جو کړی صحیح ده نو اوس دا سه وکا چې دا زوم اوټ کړو او اوس پدی باندې تم سوچو کو زوم په سوچو کوم خو ته وګوره ته و جاړی وتا نسی کې نه وتا خو ته وګوره دا څنګه چلو شو دا کانسپټ دی اکاؤنٹنګ سائیکل چکم جے کے سوالات تھی اغزان سرولی کے نمایت سوزی نہیں کی خپلا لگا دیا وزو گو چلا جو بے جامع باس ہے صحیح دا کانا نو اس دیکھ یو پیدا مانگتا ہو شو صحیح دا خواری موک لگا وہ اس دا امیش امیش دا پارا مول بائی نور خواری ضرورت نشت
وسکو دا کال ختم شو نوې کال شروع کیږي کتابونه در سره کیږي نو موږ به جس راشو جورنال ته او دغه کې به صرف صفایا نه وو کتابونه ته ګوره صفر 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 ٹرائل بیلنس کی صفر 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 مسئل تا انٹری کوا اتوات بدلتا ہے اسی نمبر سے کنیکشن صحیح شو کنٹرول زیڈ کو میں سب کو میں کنٹرول زیڈ سب میں سبا بے دیکی نوی خبری کو بٹنے جو ہونا مجھو جب کی نوی ملی بلنسی چھونی جو سمائی نا سمائی سبا کو دیشی کی لگے سو خبری نوی کو سبا میں اوبل